صفه وصفره یا کمک مورسره کړی دی ان شاء الله هر وخت ورسره کو زمر ورونه دی طالب دی نه دی بیان خامخا به پنځه بده بل کې حسین لس بده بل حسین نو ټول دی وطن بچان یا غم په دی وطن کې ژوند اک لري خپل ژوند تیر کی اول غاسته دا معلومه خبره وه چې په دې وطن کې دونه امن خراب وو د چا ناموس د چا کشر د چا په اختیاراتو کې نه وو توپک سلاري دونه ډېره شول د دغه کلي خلک وه بل کلي ته نه شوه تللی د اول قدم کې هم په دې خاطر شروع کړله پس د هغه چې کندهار ونیول شو بیا طالبان در سوه غر سوه ورونه په کښې وتل بیا نه جېږي وتلي نو ناست یو دهلته یو پټۍ کرو پټۍ اړوو خواري کوو بس په خپل ځای سرای کښې ناست یو بس په دغه باندې ګزاره کوو نو د امنیتي لحاظه په دغه حکومت کښې مشکل نه شته دا نور د خاصه څه څه سره